السلام علیکم مرګرو دا وګورئ دا چې دی افغاني نانونه دي ټوکړې ټوکړې کوم په دې تغارې کې اچوم او دا نن چې دی که نه په کیلګري کې واورې هم لګېدلې یخ هم دی او دا ډوډۍ پکې میده کړو او دا چې دی که نه د کور والا د غوا خپې پخ کړلي دا وګورئ دا د غوا خپې دا غوښه به پکې وخورو ګرمه ګرمه دا به دا د غوا خپې دي ښه دا په دې کې واچو او دا چې د دې سره سلاد دي اوکاډو پیاز ټماټر لیټس نو دا چې د دې د پاسه په لګونه داسې ودړو پیاز او اوکاډو خاصه مزه کوي نو ټرای وکړو چې څنګه ده بسم الله الرحمن الرحیم माशाल्लाह जबरदस्त अल्लाह दे के बरकत वाजे आमीन।